de tot Pakistan tau gorai 35% khaze walaadi di 35% da che kama khaza election ta walaadi da de cha khaza da da de cha lur da da de cha khor da zamung pa prido jab ke di sine tadte ho idte sawarta hoy خلی خم گنگای ندی خدای امرکت بلائی چر تا گنگیانی ما پس منزل رازی سورتا وی رتی رتی دی دیتا رتی وی دارتا وری ولاری ورسرب برواگان گرزی چی دی لووٹ ورکی دیتا وری لووٹ ورکی تاسو د باګړو د بلدینان با رتاورو لا ووټ ورکوي یو خزه وزیر ده زمونږ په دې ملک کې هغه وایي چې خزه ته لا حقوق پوره نه دي ملاو تا خدای حلال کاو کیمه کیمه شي دا لا حقوق نه دي ملاو خزه ته سړی لا او د پراته یو دا رتاورې چې ده بار روزي او یو قسم رواني په دې لارا پنا پا خدای نن خبر در تکم آج اخبار کی ہو گوری آج اخبار دلتا یو کلے درے کال اوشو چی خپلی لور سر زنا کولا درے کال اوشو او اگا پلار نن فوٹوم را غلے دے پا آج اخبار کی اتکڑے ور تلگی دلی دی او دا پلاری گیر اوم دا گیره والا بنیاد موزا گیره خو ندی اسی واخم پریخی دی زما دا گیره دا دینا دا سپی لکای بخی ستاسو گیره بخیوی دکا دیتا دا شیخ فولاد بابا نوسیه زمان دی گیره نا دا سپی لکای مخواده آج اخبار که او گوره ای دره کال اوشو چخپلی لور سره زنا کولا او گیره ام دا پروسا کال یو سڑے ما تراغے وہ چیو تپوس کوم ہو چی رات سونوے نالوایا ویل خپلی مور سر میں دا بدفیلی کڑی دا مور سر بس تیارا را باندرالا ورطمیل پاس بچے زا بیمارو ما والے میں شونا سنگ سارولے میں شونا دا سر میں تے پریکولے شونا زکا پا دا سے دل ملکی اسی گو چے دلتا دا کارچر تا کولے دا لور سر ہے چے بدفیلی کولے دا خلق و سنگسارو لو تول کلے ور پس راوتے بیا پولیس تے بچ کڑے دے پا لندن کے پا امریکہ کے پا ہندوستان 90 کروڑ دنیا کے دا کافر دنیا کے بعد چر تدانی اوری دلی چیخ پلی مور سرا یا لور سرا سڑی دینا کری مسلمان دا مسلمان دا زنطلاق چی مرشی دا مولیان دے کٹ سرا دا سے گرگانڈے جوڑ کی نوی لفرضو لواجبو لسنتو لمستحبو بلکہ جمی حقوق دا بار تعالی چی لازم شویو پزیمد دے حاضر متوفا باندے خواهی گی ده شان ده مسلمان سره چه اکثر بی ادا کری او بازی با اردین فوت شوی دا خبر رشتیا دا دا پکٹ که چکم دل پروت ته دا ده متعلق چیز دا خبر کم دا زی رشتیا ویم که غل خورم ننده ملکی منگو سیگ دا اللہ دا عظیم قهر انتظار کوای دا عظیم قهر دا سی قہر با پا پاکستان راضی چی اللہ دے امان راکی کم ملکی چی دا کیسی شروش تا ملک تے یو ملک دے پا دے ملک کی تا سوگو رہے پا کراچے و سن کی سیمٹ پا یو سل او یا روپے بو رہے دا او دل تا پا یو سل 500 او یو سل 500 روپے 250 او 250 روپے بو رہے دا کور دیو گھر دیگی دب سیمٹو بورائی بم ورطن شیغت پا یو ملک دا حال دا غی وجہ صدا
چه مونگ هر انتخاب در ازیلو کو هر انتخاب دا شیر باتا بار بار را یادیگی چه زاغان که ناست پسر ده سروین تو تیان تیلان ده دزان میرو نا کوی زاغان که ناست پسر ده سروین تو تیان تیلان ده دزان میرو نا کوی رزیلان پاسی عبدالعظیم پا شریفان میں تراز اونا کئی زاغان کے ناست پا سرد سروین تو تیان تیلان دے دزان ویر اونا کئی رزیلان پاسی عبدالعظیم پا شریفان میں تراز اونا کئی اے شید احل پلاس کے نظر اس دین کو رد دین دا قرآن و دا حدیث دا اگو رئی چه دا چان لاستا ورزی لگیا دے پینزل سو کال رستو اغا امہ مجتہدین چه چا صحابہ لی دلیو او دا صحابہ انہیں شرف حاصل کرے دے اغا مجتہدین تنن بی دین ہوئی نمولا پر لباس کی اگر روٹ اخلاص کی نہیں وہ امام ابو حنیفہ پہ حدیث نہ پیدا ورطدہ کسا ڈب طالبان ناس تھی لا پندہو چرگان اس لا دا سرونم بلکہ سمپرے خدا دا او دا ٹوپائی بے پتی دی شو بس دا سی براوانی دا پندہو چرگان ورطہ ناس تھی او اگر ورطہ ویچ امام ابو حنیفہ پہ حدیث نہ پیدا امام شافی پہ حدیث سے پیدا امام مالک نے پیدا مڑا امام حنبل اغا امام حنبل پہ حدیث نہ پیدا چھ چا یو کم سلزلہ اللہ پہ خوب کیلی دلے اور ورطو یا اللہ دیرہ لے میں ربانی دیرہ باندے اکڑا پہ دے میں پوئی کا چھتا خوشحالی کی پتر نو اللہ ورطاو فرمائل چھے مالکا زما دا خوشحالے لوئی شے چھے دے اغا تلاوت دا قرآن دے قرآن چھے سڑے لولی زپا دے خوشحالے گم زکا چھے قرآن ما سارا خبری دی اغا امام حنبل نہ پیدا اغا امام مالک پا حدیث نہ پیدا چھے چا پا ٹون عمر کی پا مدینہ منورہ کی پنے نوے پخ پوکڑے پر ٹولی زندگائی کی ولی ویل دیز مکلان دی زمان محبوب پروتے پا دی بزر پا پانو سارا سنگا گردن ٹولو مرخ پی ابلا گردے دی دا بغداد بادشاہ ور تا خط رولے گلو چی یو سو رزل دل تراشا ویل زو ازگار نیم یو دو رزل راشا ازگار نیم یوی رزل راشا امام مالک ور تا ویلی چی زمان دی پا خدای قسمی چه در رسول اللہ پا خواکی یا وگی انتستا پا طولی بادشاہ زور نکم در چه بغداد تا دردم خود در خواب پریدم کن در در قبر پا خواکی یا وگی انتستا پا طولی بادشاہ نو اس خود تال امریکا جواب رونی گی چه راشه سرد خزی ور روان شه نواز شریف سرد خزی ور روان شه او ڈبل بیڈم پا جاس کیا چولی چه دیکی با پراتوی دوارا دا قوم دے خدای پغبر گستر گڑن کی چی لاس ٹپائی او نظرے نہ لگی دا سا ملک دے یا دا سا قوم دے یا دا سا خلق دا دوی دا ایمان سر سکار دے دا دی دا قرآن سر سکار دے دا دی دا دین سر سکار یا وپری دے پیسہ پلاس کے خوالے شوے وا پیسہ ہی نیولے وا نو چیزا سیلاس کو نو آگا پیسہ خوالے وا نو دا دا خیالو کو چیزا پیسہ جوڑے جاڑی نو ورطاوی چی پیسے وے لے روتا جوڑے اپری دیم پکے ناستی تاسو کے خان پیسے وے لے روتا جوڑے اخلو چی سنبے ویر کم ہوتا چالا ویر نکم
خبره دی پیسو ده تا پویشو پا خبره ده دولت تا ده ایدن صراط المستقیم جواب چه ده اغا هدن للمتقین ده دنیا که تاس ہوگو رئی سوک چه ده سکار ده پارا چا تا درخواست ورکی او پا کس اوردی تیری شنو یو بلتوی چه ما درخواست ورکڑه و سب پتہ نلگی درخواست میں ورکڑه و سب پتہ نلگی دنیا لگی آئی درخواست میں ورکڑه و سب پتہ نلگی اس اللہ تا دی درخواست کو او فوراً منظور شو چه هدل للمتقین دا قرآن ہدایت تے دے چه سنگا وی آغا سے بکے اس متقی چاہتا ہوئی منگا خلقوں کے خدا ہوئی جو بلانے سڑے دیر متقی دے او دیر پریزگار دے او دیر داسی دے او دیر اللہ فرمائی چی حدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب متقیان اغا کسان دی چی اغی ایمان بالغیب لری اول پا دے زان پوئی کئی چی ایمان ستا ہوئی مونگ مسلمانان زان تا ٹول ایماندار وائیو کا خیالو کئی وائیو کا ہاں ما مستڑے کوئی پا دے گرمائے کے جواب کوئی مونگ ٹول زان تا ایماندار وائیو کا نا اس ایمان ستا ہوئی یو یو در کرا پاسم نن تری اوڈ مسلمان قوم چه دے تو خدای قسم کا پدی پوئی گی چه ایمان ست ہوئی اسلام ست ہوئی دین ست ہوئی مذہب ست ہوئی پدی نہ پوئی ایمان ہوئی تصدیق ما جاء به النبی تا پیغمبر چی کم شید اللہ نہ روڑے دے پاغے باندی تصدیق کول و یقین کول دیتا ایمان پیغمبر دا اللہ نہ سشے روڑے دے قرآن کریم گوندے تحفہ پا دی یقین کول دیتا ایمان اس کستا دا یقین دے چھ سڑے استنجا کئی نو آغا مخامق دیوال سر زی جوڑ دے پر تک پرانی زاو بمبزان تاونی ساو استنجاو کا دا دی یقین دے چھ دا دی استنجا زی او دس دا دی یقین دے چھ دا ور سر بمبے لگی دلی دی دے دے کہ سڑے او دس کے یو مخلاص بین یقین دے دے دادی یقین دے چھ دے دے کہ دے جمعی منز دل تکی گی کور نور تسیر آروان شوے او جمعات ترا دے من واپس چھ دے دادی یقین دے چھ دا لار زما کور تا تلی دا باغ لار لار شوال تا ورننو اس کا داستا یقین ہوئے چه دا قرآن دا اللہ دا طرفنا مسلمان قوم تا یو عظیم توفر آغلی دا او دا می یقین دے چه اللہ پا دی که سو ایلی دی اغای زما دا خیر دا پارا ویلی دی او زما دا فیدی دا پارا ویلی دی نو چه اللہ زما دا خیر او زما دا فیدی خبر کردی دا نو چی دا غیلار نبیہ بدرا بل خوالار شے او دا اللہ دا فیدی خبرہ دے پری خوانا تو مسلمانی تو مسلمانی نن دنیا دا قرآن پر رو باندے مسلمان پاتے نشو دا مرداری سپیتی جوڑ دی لکا پٹی کی چرتا خر مردار شی او داغی بوئی دا دنیا سپوتا ورشی او تاسو گو رئی سون اسپی تیرا تاوی او خوری
نن اغس پی مونگ نجور دی که ما تا دا پتا ولگی چه دا شه مردار دا او زما خدای ویلی چه دا شه مردار دی او دا غید پاس تا غشی تا ورزه تو مسلمانی مسلمانی سلکه خونه دا چه رست دیوشی یخ کرده چه پسر که دیوشی مسلمانی خود الله و در رسول د فرامین و خلاف کول دیتا غیر اسلام وی او پا دی عمل کول دیتا اسلام نن عمل کولو والا سمر دی او گوره تاسو او خلاف کولو والا او گوره سمر نو الذین یومنون بالغیب متقیان اغا کسان دی چه اللہ لیدلے ندے پا اوصاف ہو باندے اللہ پہ جندلے دے او یقین پہ کڑے قرآن دا اللہ کلام دا لیدلے دے او یقین پہ کڑے ما تاستے ہو خبر کڑے چه اللہ پاک کتابونا او پیغمبران نویر علی گلی نو اومن دا بنی آدم چی دی پدی مکلفو چی یو خدای بے من لے دی کائنات تے چی کتے نو اقل با ولدا ویلے چی دنیا کی کم شے بی جوڑا ان کی نکی گی یو شیخ و پدی کائنات کے تاسوخہ یو شیخ کدا دروازہ دا ترکان جوڑا کرے کدا بیلڈنگ دا گلکار جوڑ کرے کدا فرش تے مصری جوڑ کرے وغیرہ وغیرہ دا سور پسے گردہ نو تچے اسمان تاو گو رے نو دا بدی یقین رازی چے دا چا جوڑ کرے تچے دی زمکی تاو گو رے نو دا یقین براولی چه دا چا غرولی ده تا چه دستورو تاو گوره نو دا یقین براولی چه دا چا کڑی ده تا چه دنور تاو گوره دا یقین براولی چه دا چا کڑی ده سپوگمه تاو گوره کلا ورشی کلا لویشی کلا غیبشی کلا سرگندش دا چا کڑی ده نو اٹومیٹیکلی بستا دماغ که دار ازی چو که پا دی زمکا بانده یو شه بی جوڑا اون کی نئی نو دا دمرا لوی کائنات هم چرتا جوڑا اون کیشتا نو دا نفس توحید اقرار با پا عقل سرکے نن ملک نا عقل چرتا دے عقلو نا لاد را ار یو سڑی تا چه گوره اللہ توبا اس مشرف دا الیکشن اعلان کرے زویم چی دا سی سڑے دے خدای ما تراولی چی ویزا خفای ما دے ملکی او دے حکومت نا چی دا شنڈی پی او پرسوم او لس فرزی پی روٹای نشی خوڑے دے قوم تاو گور